سمرة. خیر مار نه ما. چک داره. تا قبلا لوتی وان نی. اما غایی ما کنن. تراکوش کن تا سیو تصویر باشم یار. تراکوش. په بابلو ټي وي کې څویر غواړي ز بابلو ټي کې دا ویل غواړم ورونه چې دا چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او مخکې مرګرو ته شیر کړئ دغه تاسو ډیره خسته خسته ویډیوګانې ملاويږي او اوس موږ چې کوم ځای روان خان پور ډیم ته دغه موږ د موټر وی ټول ټول پلازیر سره وصل ډیر نږدې لار ده تاسو کلم راځي په دې لار راځي دا خو دې ډیره غټه خرچه هم شي کنه بس خرچه دې ان شاء الله غو مونږ دا کو کنه غو مونږ سره چې کوم دې ډونیشن کوي بابلو ټي وی والا सब्सक्राइब करें और लाइक करें यार
چلانگ لگائیں گے اس پانی میں بس بس جمپ وا مکھدی کو دبو پتکا گینو موزی نہ نہ بس زندہ کہیں نہ تنگ Zandinga. بابلو تاس دیکھ کے چاہے دیکھ کے چکر کے بس بس اس پہ گرو زخ پکلے نہیں تلے بس اب کے چکر ہو جیٹ کی بجا جی جیٹس کی بچا کرو ہاں اور لیکن انجوائے بو گرو بعد اگے نہ بس کھانا پینا ہو گرو بابلو ٹی وی رچ کے رلایا رچ کے ہسایا میں نے دل کو کے
شنغريلا سلاد دا بڑیرا مزہ ہو ایک دو پلیٹ صرف چنا اور اس پہ سلاد ڈال کے لے جاؤ چنے خالی چنا اور سلاد اس پہ ڈال تو سو گیا ببلو ٹی سبسکرائب یہ والا دس از بلیک ٹی سی سی اینڈ ان کیمل ملک Right side, come on.